سلامونه او نیکی هیلې یو ځل بیا په ای لرنینګ پښتو یوټیوب چینل کې تاسو ټولو ته ښه راغلاست ویم په دې هیله چې په خپل ورځني چارو کې خوښ او بریالي اوسئ نن یو ځل بیا د انګلیسي ژبې ګرامر اړوند زموږ درس دی په نننی درس کې به موږ د انګلیسي اړوند لیټرز او همدارنګه سیلبل باندې غږیږو نو په دې هیله چې ویډیو راسره تر پایه وګورئ او چینل له خپل ملګرو سره شریک کړئ په انګلیسي ګرامر کې لیټر یا هم تورې څه ته ویل کیږي نو موږ هم یو جامع تعریف راغستی دی A written sign representing a sound used in speech is called letter. د توري تعریف په دې ډول دی یو لیکلی نښه کوم چې اواز لري او په وینا کې ترې استفاده کیږي تورې بلل کیږي په دې تعریف کې موږ درې نقاط اخلو لومړی دا چې لیټر چې دی یا هم تورې is a written sign letter is a written sign یعنی تورې یو لیکلی نښه یا علامه به اوسي یعنی تورې څه دی تورې یو لیکلی نښه سمبول علامه دی دویم نقطه representing a sound همدغه نښه یا علامه به یو غږ لري د غږ باعث به ګرځي یو ځانګړی اواز به لري used in speech او همدغه غږونه اوازونه به په ویناو یا د خبرې کولو لپاره به استفاده کیږي عبارت له تورې څخه دی یعنی د تورې ډېر ساده تعریف دی a written sign representing a sound used in speech is called letter یو لیکلی نښه یا علامه کوم چې اواز لرونکی وي او همدارنګه د وینا یا خبرې کولو لپاره ترې استفاده کیږي تورې بلل کیږي نو لهذا هر هغه نښه یا علامه چې اواز لرونکی اوسي او ویناو کې ترې استفاده کیږي عبارت له تورې څخه دی راځو د تورې څخه وروسته زموږ بله موضوع هغه سیلبل یا هم څپه هجا ده په انګلیسي ګرامر بالخصوص په پروننسیشن کې موږ د سیلبل موضوع څخه ډېر استفاده کوو نو نن موږ پیژنو سیلبل یا هم څپه څه ته ویل کیدای شي تعریف یې په دې ډول دی a word or part of word which contain a vowel sound is called syllable یو لغت یا د لغت یو برخه کوم چې د واویلو आवाज لري عبارت له څپې څخه دی یا هم څپه بلل کیږي د څپې په تعریف کې موږ عموما څو نقاط اخلو لومړی دا ده چې یو لغت یو ورډ یا یو لغت هم موږ سره څپه کیدای شي یعنی یو لغت ته ګورو که چیرته په دغه لغت کې تنها یو تور استعمال شوی اوسي د واویلو یعنی تنها یو واویل تورې لرونکی اوسي نو موږ ویلی شو چې دغه لغت خپله یوه څپه لري دغه لغت خپله یوه څپه لري که بالفرض یو لغت موږ سره دوه واویلو لري نو موږ ویلی شو چې دغه لغت دوه څپهیز لغت دی د مثال په ډول سره پریزنټ که تاسو توجه کوئ پریزنټ کې موږ سره دوه واویله دي نو د هر یو واویل باعث د یو څپې ګرځي ځینې لغتونه هم تر دې د دوو څخه زیات څپې هم لري د مثال په ډول سره exceptional که تاسو حساب کوئ یو دوه درې څلور په دغه لغت کې څلور د واویلو تورې شتون لري نو موږ ویلی شو چې یاد لغت څلور څپهیز دی exceptional د سیلبل یا څپو اړوند یو یادونه باید وکړو هغه دا چې که احیانا که چیرته په یو لغت کې دوه واویله سر په سر استعمال شوی اوسي یعنی دوه واویله سر په سر یا دوه واویله یو ډول غږ ورکوي نو بیا دا دواړه واویله یو څپه یا هم یو هجا حسابیږي د مثال په ډول سره که دغه لغت کې تاسو وګورئ آی او همدارنګه او دواړه یو ځای استعمال شوی دی نو موږ دا دوه څپو کې نه حسابو دوه واویلو کې نه بلکې یو واویل کې حسابو یا د مثال په ډول سره یو بل لغت ته موږ بیوټیفول که تاسو توجه کوئ په دغه لغت کې
موږ سره درې واویله سر په سر استعمال شوی دی نو دغه درې واړه واویل عبارت د یو څپې څخه دی یا دغه درې واړه واویل یوه څپه جوړوي په عین ډول سره آ یوه څپه همدارنګه یو یوه څپه جوړوي نو دغه لغت درې څپیز دی بیوټیفل. څپه څه ته ویل کیدای شي؟ هر کله چې موږ یو لغت تلفظوو په دغه لغت په تلفظ د دغه لغت د تلفظ په جریان کې موږ لنډ شانده وقفه یا هم هجا اخلو دغه لنډ شانده وقفې یا هم هجا ته څپه یا هم سیلیبل ویل کیږي په انګلیسي ګرامر کې. د څپې یا سیلیبل اړوند زموږ راتلونکي درسو کې به ځانګړي نور ویډیوګانې به هم جوړو تر هغې منتظر اوسئ. دا و زموږ د نن ورځې د لیټر او همدارنګه سیلیبل اړوند لنډه ویډیو. په دې هیله چې د نننۍ درس څخه به مو یو څه زده کړی اوسي. تر راتلونکي درس پورې په الله تعالی مو سپارم. ښه وختونه.